وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين آمنت بالله صدق الله العظيم درود شريف وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزيزانو دور مړو او د ګردو نواه پښتنو غیرو مسلمانانو
اور ډیرو عزتمنو علماء کرامو مشرانو کشرانو رونو دنیا یو داسې ځای ته رسېدلې ده چې ډېر خلک د ډېرو بیماریو په علاج ښه پوه دی خو بیا هم د هغه علاج د استعمال طاقت نه لري مثال درکړم وړوکی غوندې ټول دنیا په دې مرض پوهه ده چې بې اتفاقي ښه شی نه دی زه وایم چې دنیا کې به داسې سړی پیدا نه کېږي چې هغه تا سره په دې خبره کې متفق نه وي هر فرد بشر ښځه ده او یا نر هغه دا وایي چې بې اتفاقي ښه خبره نه ده او اتفاق او اتحاد ښه شی وایي که نه وایي خو سره د دې چې هر سړی د بې اتفاقۍ نه نالان او چغې وهي هر سړی بې اتفاقي ښه نه ګڼي هر سړی اتفاق ښه ګڼي او د تمامو مسلو حل په اتفاق کې ګڼي او د تمامو مشکلاتو بنیاد بې اتفاقي ګڼي یوازې جماعت کې ناست خلق نه مشرق نه ونیسا تر مغربه پورې شمال نه ونیسا تر جنوبه پورې د دنیا هر یو فرد دا وایي چې تمام مشکلات او مصیبتونه بې اتفاقۍ نه جوړ دي او د تمامو مسلو حل په اتفاق کې دی خو بیا هم خلک اتفاق کوي جواب یې قصور راکوي کوي نه کوي کوي خو یې خود نه کچري یو ځای کې د اتفاق تحریک شروع شي همدغه خلک چې د اتفاق سندرې وایي کم خلق چې د بے اتفاقۍ نه ترپوزي دي همدغه خلق به د اتفاق د خرابولو سرتوړ کوشش کوي داسې دا او که نه ده همدارنګې ټوله دنیا هر مسلمان په دې جړاو په دې فریاد کې دی چې مړه اسلام نا مشغلا واسے ملغب جوڑنا یرجی دین نا اسیوا کے سجوڑنا یو ملاوئی چیز ٹکوائیما بل ملاوئی چیز ٹکوائیما یو ملاوئی چی منگد پارا جنت جوڑ دے او دا بل ملاوئی چی نادد مزد خراب دی جنت خوز منگدے دے چاہ بکور میں جلسے کی شیعگانو سی پا شیعگانو کی دوار دلی ایوے تم یا مریدان وائی بل تدری ونڈی وائی میاں مریدان دا پیران مریدان والا دی او دا دری ونڈی چی دی دا پیری مریدی نمائی نو دا میاں مریدانو یو کس خوب ہولی دا اخپل پیر سے سوڑی چی میاں سے بیگاخو میں خوب کی جنت لی دا آغور توی چی نو چوک پکی ڈیرو وی چی ٹور زمانگا میاں مریدان
وی چې د سنیان پکې وکنه وی چې دوی موږ له څپلۍ مقلۍ سمولې وی ښه وی زموږ خدمت یې کول وی درونډي پکې وکنه هغه ورته چې میا صاحب د خوا او غوجل خو نه ده چې درونډي به جنت ته ځي خبره پوه نه شي هر مولا وایي چې جنت زموږ دپاره دی د غوا او غوجل خو نه ده چې فلنی به ورځي زه تا نه وایم چې نشي ورتلی ته ما نه وایې چې نشي ورتلی هر مکتب فکر والا دا وایي چې جنت الله رضا جنتونو کې ولې او ناشنا مې دا صرف زمونږ دپاره دي هغه فلنی ډله خرابه ده مړه دا د جهنم والا دي مړه دوی نه الله ناراضه دی هر یو سړی وایي چې منګه دپاره جنت جوړ دی دا بل په غلطه باندې نو د دې سچویشن او د دې حالاتو په پیش نظر کې ټوله دنیا مضطربه ده هر سړی وایي چې مړه دین نه لوبه جوړه کړې ده منګه د چا ومنو هر طرف نه خلق نه لاندې د دې اختلاف نه اے د ورمړو مسلمانانو لږ په زور جواب راکې پوښتنه کومه دی جګړونه دی اختلافاتونه دا د مولیانو وړي او ژمینه دا د مولیانو یو بل باندې فتوو لګولونه دا د مولیانو دا شدیدو فرقه واریتنا چې مړه هغه مشرک دی هغه وایي چې دغه مشرک دی یو وایي چې هغه کافر دی بل وایي چې دا کافر دی یو وایي چې دا ښه نه دی بل وایي چې هغه ښه نه دی په ایمان وایه دا ټولې دنیا عوامو مسلمان دې جګړو اختلاف نه تنګ دي او که نه جواب مو ډېر کمزوری دی معلومیږي چې تاسو پکې خوشحاله یاست په ایمان وایه دې اختلاف نه خلق تنګ دي او که نه دې جګړو نه تنګ یې او که نه لکه ما د اتفاق مثال درکړ دغسې دغه مثال دی هر جماعت او د هرې ډلې او د هر مکتب فکر والا مسلمانان معتدله مومنان علماء کرام د دې جګړو نه پوزو ته راغلي دي سخت اختلاف نه سخت پوزې ته راغلي دي هر یو وایي چې ارمان دی دا جګړې نه وی ارمان دی چې دا اختلاف نه وی ارمان دی چې موږ یو موټی وی ارمان دی چې د دې مسلو علاج شوی وی ارمان دی چې ټول مسلمان په یو پلیټ فارم باندې ناست وی په ایمان وایه ټول دا غواړو او که نه غواړو دا بیماری ده دې بیماری نه هر یو سړی تنګ دی بل طرف ته د دې بیماری علاج هر یو سړی پوه دی چې د دې علاج څه شی دی لږ په زور وایه د دې تمامو جګړو علاج څه شی دی قرآن کریم دی الله اعلان کوي وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ اے خلقو کا کلم جگڑ پیدا شوا اے خلقو کا کلم اختلاف پیدا شوا ایک دوسرے پر فتوے لگانے کی ضرورت نہیں یو بل تا دگو تو اگدولو ضرورت نشتا یو بل سرا د جگڑو ضرورت نشتا اے خلقا پا یو بل باندے د درخواستنو ضرورت نشتا فردوه الى اللہ والرسول اے خلقو کا کلم و اختلاف پیدا شو
लाड़ शहद अल्लाह जल्ल जलालुहु प किताब बांधे पेश के जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत बांधे पेश के कमा खबरा चे कुरान सरा बराबर वा ए दौर मड़ो मुसलमानानो आदत चा खबर दा कमा खबरा चे कुरान सरा बराबर दा आदत चा खबर दा कमा खबरा चे कुरान सरा जोड़ नखरी कुरान सरा बराबर नला अल्लाह रसूल हगा खबरा फखवलो वाला अल्लाह जल्ल जलालुहु तमामो झगड़ो इलाज कुरान करीम के राले गले माँ खबर उकड़ा टोल दुनिया वही बेइत्तेफाकी खशैन रे मड़ा द तमामो झगड़ो हल चरे अगा इत्तेफाक हो इत्तेहाद के रे वो ब्याह खनाम खलक गई ब्याह हम खलक इत्तेफाक हो इत्तेहाद गई अंदारंगे हर बुला हर अभी हर लोई हर वड़ुके हर वस्तर पदे खबर बांधे गवाले चिमड़ा डेर मुसलमानान पार पारश्वल देर ग्रुप न जोड़श्वल मड़ा डेरे पर के जोड़ेश्वे मड़ा दासे तोरत यारदा हक पके न मालूमीगी और हर सड़ी ते इलाज हम मालूम दे che खलका दे त्यारो इलाज दे झगड़ो इलाज दे इख्तिलाफात व इलाज दे दुश्मन व इलाज दे फिरको इलाज दे नुकसानात व इलाज सिर्फ और सिर्फ तशरे कुरान करीम दे वो ब्याहम खलक राखलीना कचरे तपोस के चे दौर मड़ो मुसलमानानो स्तासो जुमातु नश्तदियो कना दर्त वहीबा अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तले जुमात जोड़ करे दे येरे जी इमाम मुश्तदे हो कना येरे जी डेर फालिम मुनी वले दे येरे जी दर्स कुरान दे खड़े दे हो कना नजी दर्स कुरान खुमने दे वेले मंगुलियाना नहीं निची मुला नहीं वद अल्लाह बंदा साहबाए किराम मुलियानु जवाब राके मुलियानु नम पुख्तनाओ के चे साहबाए किराम हर यो कुरान दखड़े हुआ कना दासी यो साहबी दिस्ता सो मुलियानु खाई शगद पैगंबर साहबी अगर ईमान रावड़े जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्वंदो जिंदगी मुंदली और कुरान तर्जमे सरवेले नवी यौ साहबी उखाए ब्या इनाम हासिल के पैदा हुए हर सड़े वही झगड़े खेने हर सड़े वही चे इत्तेफाक खले हर सड़े वही चे इख्तिलाफ खने हर सड़े वही चे दल्लाए व खबर काफिरा वो ब्याहुम खलक खपोएगी चे इलाज कुरान दे वो ब्याहुम खलक देश द कवलो तैयारा मंगा खल्क तवायो चे पीरानो मन पसे कंजले मकवे हिच परवाह निश्ता कत पीरी और क फकीरे कमियाए कमुलाए कत तोरे और कत स्पिनी तका देहो बंदे तका बरेले तका पाकिस्ताने और तका हिंदुस्ताने तका जमीए और तका अरबी तका दंगे और कत चितिए तचे हर किस्म इंसानी अल्लाह जल्ल जलालुहु किताब आया अल्लाह द किताब तर्जमा कवा आगे बांधे अमल कवा जमंगरो रेच शे तूली झगड़े खत्मे दे जमंगस्ता तुरवाली सर झगड़ा नश्ता जमंगस्ता नूम सर झगड़ा नश्ता मंगा पेरे उमरे दे सर झगड़ा नश्ता मंगा बरेलियत सर झगड़ा नश्ता जमंगा देवबंदियत सर झगड़ा नश्ता जमंगा पंचपीरियत सर झगड़ा नश्ता जमंगा अहली हदीसियत सर झगड़ा नश्ता जमंगा पुख्तो सर झगड़ा नश्ता जमंगा उर्दू सर झगड़ा नश्ता जमंगा खुलो या स्पिनो या तोरो रंगुनो सर झगड़ा नश्ता ए खलको जमंगा झगड़ा बेदिने सरादा जमंगा झगड़ा
شرکیاتو سردا زمنگا جگڑا دا اللہ ناراضگے سردا زمنگا جگڑا ستا جہنم تا لار باندت للو سردا زمنگا جگڑا دا شیطان راضی کولو سردا زمنگا جگڑا پکور کستا بے انصاف سردا زمن جگڑا ستا جہالت سردا زمن جگڑا ستا معصیت و گناہ سردا زمن جگڑا ستا بد نظر سردا زمن جگڑا ستا فحش گوئے سردا زمن جگڑا ستا بالمزگے سردا زمن جگڑا ستا کفر سردا زمن جگڑا ستا نارواو سردا زمن جگڑا ستا دروغ سردا اے دور مڑو مسلمانانو ستا سے دے دا رب کور کے پرب دا رب کتابان دے قسمی دا چمرا بیماریانی چی ماشمار کے یا دنیا کی چی چمرا روحانی مرزونوی یا شرکیات تی یا بدعات تی یا دا اللہ جل جلالہ ناراضگیانی دی یا جہنم دتلل دی یا جنت نوی سارے دل دی پیمانو آیا دا دی ٹھولو جگڑو حل پدے قرآن کشتاو کنشتا بس من دعوائیو چتکل مریدانو تا سبحان اللہ ورکئی تچید مریدانو آتیا کالا پتسکو باندے ضائع کئی تچید اخپلو مریدانو سل کالا زندگی صرف اللہ اکبر باندے لا الہ الا اللہ باندے سبحان اللہ باندے الحمدللہ باندے سبوح قدوس باندے وغیرہ وغیرہ سلویخ کالا غلوے اے دا اللہ بند دا اللہ کتاب ورطولے نلولے اے خلقا دا اللہ پا کتاب کی سبحان اللہ اشتا ہو کنشتا لک پزور وائے لا الہ الا اللہ اشتا ہو کنشتا اللہ اکبر اشتا ہو کنشتا الحمدللہ اشتا ہو کنشتا اللہ نا قربان شم زمن پروردگار عالم اعلان کئی وقال الذین کفروا لن نؤمن بهذا القرآن اللہ نشاندہی کئی چھے اے خلقو کافر چاہتوائی اے خلقو لویا نشانا او لویا خبر دالا اللہ فرمائی چھے وقال الذین کفروا اے دور مڑو مسلمانانو ارمان دے تاسو خود سلویخ کالا عمر والا خلق درکشتا اتیاو کالو والا درکشتا شلو کالو والا شتا 150 کالو والا شتا 90 سال والا اشتا او دا ٹولا حقا مسلمان دی دا حقا حلال خوار دی دا حقا غیرتی مسلمانان دی کد شلو کالو دے کد چلویختو کالو دے کد اتیاو کالو دے دا اتیا کالا ملالا تنخواہ ورکڑے داو کنام مڑا جواب کی مصور نشتا تنخواہ ورکڑے داو کنام اتیا لس کالا اخپلو مریدانو لا شکرانے ورکڑی دیو کنام مڑا جواب کی مصور نشتا کدے شیطا سو لچاوی نوی چی پزور آواز سر دا سڑی او دست خرابی گی دا چا دا عقیدہ دا چی پزور آواز سر او دست ماتی کی لاس پور سکا نماتی کی ورسر آتے مو چی نماتی کی پزور خبر کوئے دا اللہ بندہ چی شیطان دا دے جماعت نو تختی پزور با خبر کون کنا بکو نماوے اتیا کالا تاسو سوک چھ دے پیرانو والا دے یا دیوبند دے یا پنچ پیرے دے یا اہل حدیث دے یا تور دے یا سپین دے ہرے پر کے سر چھ تعلق لری پیمان وایا ستا چھ چمرہ عمر دے دا طول عمر تا بلیان لا شکرانیو تنخواگانے ورکڑی دیو کنا خدا میں جگی لگا صرف جڑا زمانگ دادا چھے مولانا صاحبہ اے پیر صاحبہ ہر زے کی چھے ہر یو پیر صاحب چھے ہر یو بلا صاحب چھے ود اللہ ظالمہ تا اتیا لس کالا شکرنے خو پڑھنے تا شل کالا تنخواگانے خو آغستے تا اتیا لس
د دې خیراتونو شکرانو په بدل کې د الله کتاب ولې ونه ښود ګیله مې په ځای ده که بې ځای ده ای عوامو منکه دا خبرې کوو ستاسو دپاره یې کوو منګه ته دا ګیله په دې وجه ولاړه ده چې ولې دې زما مسلمانانو وروڼو باندې قرآن نه دی زده کړی ولې دې دا د جنت په لار نه دي روان کړي جنت بغیر د قرآن نه ممکن دی هلکه که څوک وایي چې بغیر په قرآن باندې عمل کولو نه قرآن باندې عمل کولو نه بغیر جنت شته نو لاس پورته کې شته ای خلقا جهنم ته چې څوک ځي نو د قرآن په مخالفت به ځي که جنت ته څوک ځي نو په څه شي به ځي الله فرمایي وقال الذین کفروا ٹھیک دی اتیالسو کالو کې تا باندې ترجمه خو نه ده کړې دومره خو به پوهېږي چې کفرو کافر ته وایي څه شي ته وایي وقال الذين كفروا کافران به وایي الله فرمایي چې د کافرانو عقیده دا ده د کافرانو نظر دا دی د کافرانو قول و اقرار دا دی کافر سړی به په دې باندې پېژني چې هغه به وایي لن نؤمن بهذا القرآن اے پیغمبرا سینه باندې وشلیږي اے پیغمبرا ډېر تبلیغونه به وکړې ډېر تقریرونه به وکړې لن نؤمن بهذا القرآن علما ناست دي لن نفي د تاکید دپاره راځي لن نؤمن هرگز به موږ ایمان راوړو رانوړو بهذا القرآن په دې قرآن باندې جګړه ده الله فرمایي چې کافر هر څه مني کافر هر څه وایي کافر چې نه مني نو څه شی نه مني یعنی دا دومره عظیم کتاب دی چې په منلو یې سړی مسلمان دی په نه منلو یې سړی نو په ایمان وایا دا ښکلی کتاب دی او که نه دی نه لږ په زور ووایه دا اعلی کتاب دی او که نه دی په ایمان وایا دا د رب کتاب دی او که نه دی ای خلقو تاسو کې کم یو سړی داسې شته چې هغه دا ووایي چې الله باندې خو مین یمه خو زه د الله د خبرو نه ځان نه خبروم ای خلقا په ایمان وایه تاسو موږ په رب باندې مین یو او که نه او په خپلې معشوقي د معشوقي خبرو نه سړی ځان خبروي او که نه الله زمونږ معشوقه ده بالفاظ دیگر اگر چې لفظ د عشق ډېر غوره نه دی الله باندې موږ مین یو الله سره مو مینه ده او دا قانون دی چې د چا سره مینه وي نو په ایمان وایه د هغه پیغام ته سړی تږی وي او که نه اے قاصد پیام یار کو نہ کر اتنا طویل اے قاصد پیام عشق کو نہ کر اتنا طویل فقط اتنا بتا دے کہ آنکھیں ترس گئی قاصد توئی چلاڑ شاہ زمان معشوقی سرا ملاو شاہ وګدې خبرې ونه کې اسې ټیم ضایع نه کې بس دومره ورته ووایه چې سترګې مې ډېرې ستا د دیدن تږي دي ای خلقا موږ د رب د کلام د الله د خبرو تږي یو او که نه او په ایمان وایه اتیا کاله وشو یا اتیالس کاله وشو زمونږ ستاسو ملا پسې منځونه کوو پیر ناشکرانې حاصلو هغه نا وظیفې اخلو هغه لا پیسې ورکوو هر یو شی د پیرانو د عوامو په لاسونو په اوږو باندې بار دی هغه خو اتیا کاله موږ نه خپل حقوق واخیستل
वली पातियाओ कालू के दरब कलाम दखपल माशुकी वैना मन तवल खौदा पैमान वाया दामन सरख शिविदियो कबदा अल्लाह फरमाए वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू लन नु'मिन बिहाज़ल क़ुरआन वला बिल्लज़ी बैन यदैहि वही चीज मुशरिकीन मक्का छिउ हावी कला छद जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना द तौहीद मसला और दाव द शिरक रदी ते वावरद चे दाखो वही चे यो अल्लाह द कवलो वाला दे यो अल्लाह द इलाज द शिफा वर कवलो वाला दे व इज़ा मरिज़तु फहुव यशफीन यो अल्लाह द इज्जत वर कवलो वाला दे यो अल्लाह द जिलत वर कवलो वाला दे ए द वरमड़ो खल्को जन्नत वर कवलो वाला चोक दे कवलो वाला चोक दे ए खल्को मा पोई के दौलत वर कवलो वाला चोक दे खजा हुनर पैदा कवलो वाला चोक दे ए खल्का दा हसीन उस्तर गुरा कवलो वाला चोक दे मुझे कला हर्ष अल्लाह कई दा टोल इख्तियारात रब्बुल आलमीन सरदी नो पैमान वाया द सिजदो लायक बिया चोक दे ए खल्का बिया द चबो दरा मदद शालायक चोक दे मुझे का जमारा बुआए ए दौर मड़ो मुसलमानान उस्तासो जमारा बुआए स्तासो जमामा शुखवाए जमाओ दस्तासो महबूब वाए हमा अल्लाह वाए चिस्ता हम पैदा कवलो वाला दे जमाओ पैदा कवलो वाला दे अगा ऐलान कई वमन अज़ल्लु मिम्मन यद'ू मिन दूनिल्लाह वमन अज़ल्लु मिम्मन यद'ू मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामह व हुम अन दुआइहिम गाफिलून ए दौर मड़ो मुसलमानान हका रबवाई जागा मंगो तासो ना पना खड़े शवे हका इलाहवाई चिदाग खबरे मुन्ना पड़ी शवे हका अल्लाह वाई चिदाग पैगाम मुन्ना पटकड़े शवे हका परवरदिगार वाई चिदाग पैगाम द पारा मनसरा वक्त नश्ता हका परवरदिगार वाई चिदाग द पैगाम द पारा मनसरा वगिट द दर्स द कवलो वक्त नश्ता द बंगलो जोड़वलो वक्त खुशता द खजे राजी कवलो वक्त खुशता मड़ा प्रेदा पीरानो लालस लस मिला मजलो कवलो वक्त खुशता अगुला शुक्र होवरलो वक्त खुशता अगला खजो बचो सरा द वक्त ललो वक्त खुशता वले जमा पकूर के दन्ना जमा द जुमात के दन्ना गर्दुनु के पट रब्बुल आलमीन द पैगाम द पड़ा वलो वक्त नश्ता हागा अल्लाह वाई हागा परवरदिगार वाई वमन अज़ल्लु मिम्मन यद'ू मिन दूनिल्लाह अल्लाह फरमाई छे चोक दे ढेर लोग गुमराह ए खल्को दा टिकियात के दुबलियानों ने पुख्तनाओ के वही तुम तो गैरों की बात करते हो हमने अपने भी आजमाए हैं तुम तो गैरों की बात करते हो हमने अपने भी आजमाए हैं लोग कांटों से बचकर चलते हैं हमने फूलों से जख्म खाए हैं ए खल्को वो दिल के पपोल जल उठे सीने के दाग से इस घर को आग लग गई घर के चराग से ए खल्को अखपल मुसलमानान ए
خپل پیران صرف پدې خبره باندې غسري پدې خبره جګړه کوي مړه عوام ته د الله پیغام مړه عوام ته د الله د قران د بیان ولو څه ضرورت ده مړه عوام له سره قران بیانېږي مړه چې څوارلس علوم دې کړي هغه د قران ترجمه کولای نشي اب اللہ فرمائی ولی کچرے دا قرآن منگویلے واللہ چھے انسان تمرا غیرتی دے اے دور مڑو خلق و پختان خوڑیر غیرتی خلق دی پوڑا خبرہ بدی کئی پوڑا خبرہ جگڑ کئی نو پیمان وایا چی یو سڑے دا دنیا کو ایوالویشت زمکا باندی مڑے کئی یو سڑے چھے پیورو پہ باندی جگڑ کئی نو پیمان وایا آغا سڑے بد اللہ جل جلالہ بذات باندے جگڑ کیو کنا آغا بد اللہ جل جلالہ مسئلہ باندے بدی کیو کنا خدا وجہ صدا وجہ صرف دادا چھدا غیرتی خلق مند غیرتی پروردگار دا کلام نمن کڑی منگا غیرتی خلق لا غیرتی کلام خود لینا دے زماد مسلمانانو زماد ورمڑو د مسلمانانو کلا پپول باندې جګړه او کله پټي باندې جګړه کله پچرسو باندې جنگ ده کله پیسو باندې جنگ ده کله کنزلو باندې جنگ ده کله سترګو برګولو باندې جنگ ده او دا خولي خولي نوجوانان وجني او دا خولي خولي مسلمانان سره کې قتلې یو تلګي قتلې بل تلگی قتلے اے خلق دا جہالت ولیدے اے خلق دا جگڑی ولیدی اے خلق دا بدے ولیدی صرف دے وجنا چھ منگ دخپل عاشق او دخپل معشوق او دخپل محبوب رب العالمین کلام نا خبر منگ آگنا خبر نیو آگا وی ومن اضل سوک دے دیر روی گمرا ممن دا حقا چانا یدعو من دون اللہ سوک دے دیر لوئی گمراہ دا چانا چاہا اللہ نا بغیر بل چالا آواز گئی اے دور مڑو مسلمانانو پیمان وایا من مسلمانان اللہ نا بغیر بل چالا آواز گئی او کنا یا رسول اللہ منگوائیو او کنا یا پیرانو پیر سیف منگوائیو او کنا یا عبدالقادر جلانی منگوائیو او کنا اے لو یزوانا پنے کیرا مدد شادا زمن مسلمانان وائی دی وجنے نوائی چھے دا کافران دی وجنے نوائی چھے اللہ سر مدیدہ بس صرف دمرا خبر دا دا پر رب باندے مین دی دا پر لا باندے مین دی دا پاولیاؤ باندے مین قوم دے دا پر دین باندے مین قوم دے تو صرف قرآن نہ چاہ خبر کڑی کدوی تدبی آیاتنو پتاو لگے دا چھے ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ سوک دے دیر روئے گمراہ دا چانا چاہا اللہ نہ بغیر بل چالا آواز گئی یدعو من دون اللہ من لا يستجیب له الى یوم القیامہ اللہ فرمائی چمانا علاوہ حق چالا آواز گئی حق مڑول آواز گئی چاہا مڑی تر قیامت جواب ورکولے وهم عن دعائهم غافلون اللہ فرمائی چاہا دد آواز نادا غافل دی غافلون غافل دی اے خلق خبر دلو والا چوک دے ہر زینا دا ہر چا آواز اور دلو والا چوک دے ہر زیتا دا ہر چا مدد کولو تارا رسے دلو والا چوک دے وہاں مشرکان مجھے کلد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زبان مبارک نواور دل چمڑا دیکھ ہوئی چا اللہ نہ بغیر ببل چالا آواز نہ کئی نبوی اول اہلی کتاب سرمینہ ساتلا چمڑا دا عیسائیان و یہود خری اونا مسلمان کو خلق نہیں
نو هغوی وی چې موږ قرآن نه منو خو چې کله ورته پته ولګېده چې دا خو تورات کې هم د الله یووالی شته انجیل کې هم د الله توحید شته او دا په قرآن او حدیث نه علاوه دا تورات او انجیل او زبور کې هم راغلي چې الله نه بغیر به بل چا له آواز نو بیا به هغوی وی ولا بالذي بین یدیه هغو به وی چې موږ نه قرآن منو او نه ترې مخکې کتابونه ای د ورمړو مسلمانانو نن مسلمان په خوله خدا نه وایو ځان در سره شمارم من په خوله خدا نه وایو چې موږ قرآن نه منو موږ په خوله خدا نه وایو چې موږ پخواني کتابونه نه منو خو په ایمان وایو موږ تاسو چېرته په قرآن عمل کړی دی جواب راکړه عمل مو پرې کړی دی ولې موږ ویلی نه دی موږ ته ځان نه دی خبر کړی او چې قرآن نه کنه ځان خبر نه کړي علم یې حاصل نه کړي عمل پې کېږي عمل دپاره علم ضروري ماسپښین لمونځ به اوس موږ کوو 10 رکعاته چې چاته د 10 رکعاتو علم نشته مونځ یې زده کړی نه دی دا مونځ کولی شي همدغسې زمونږ مولیان موږ ته دا وایي اللہ فرمائی نانا چی چا قرآن ویلے ندے چا قرآن باندے عمل کڑے ندے اللہ فرمائی ولو ترائز الظالمون موقوفون عند ربهم ککلا تاسو گورے حق ظالمان چی چا قرآن باندے عمل ندے کڑے چا مخکنی کتابوں باندے ہم عمل ندے کڑے اللہ فرمائی چی کلتا سوہاگا خلقو گورے موقوفون عند ربهم چاگا بد اللہ جل جلالو مخیط ودر ولیشی دیفا متوجودا توجہ مشتا دا سورت سبا دے آیت نمبر 31 کے رازان سرا نوٹ کے کور تلاڑ شے دی بیا ترجمہ گورے دی بیا تفسیر گورے اللہ فرمائی چی کلتا سوہاگا وقت گورے چه هغه ظالمان څوک دي ظالمان ورکړي وی به سړي لکه وی الله دلته ظالمانو نه هغه خلق مراد کړي څوک چې قرآن نه مني څوک چې پخواني کتابونه نه مني الله په کتاب باندې عمل نه کوي الله فرمایي چې کله دا ما مخې ته پیش شي یرجع بعضهم الی بعض القول یو بل به جوابونه ورکوي لکه د ښځو چې کور کې جګړه داسې به جګړه د جهنم په خوله باندې یو بل به ګوتې وږدوي یقول الذین استضعفوا کم خلق چې کمزوري ګڼلی شوي وو صیغه د مجهول راوړې ده علم نه پټ کړی شوي وو قرآن ورته نه و ښودلی شوی قرآن نه ځان نه خبره کړی وو الله فرمایي دا ضعیفان خلق توجه مو نشته دی خوا پته نشته چې کوم څه شي لا خوا ګوره کله چې دا ضعیفان خلق او دا متکبرین دواړو به جګړه وي د جهنم مخ مخې ته د الله مخې ته به ولاړې یقول الذین استضعفوا صیغه د مجهول راوړې ده هغه خلک چې هغه کمزوري ګڼلي شوي دي امیان هغه د علم نه پناه کړي شوي دي د الله کتاب نه پټ ساتلي شوي دي اتیا کاله ته تنخواه خو اخیستې ده خو د الله د کتاب ترجمه یې ورته کړې اتیا کاله ورته ویلي دي چې درود شریف وایا تسبیح باندې سبحان الله وایا الله اکبر 200 ځله وایا خدای ورته نه دي ویلي چې هفته کې کم از کم 10 آیاتونه په ترجمه زده کوه الله فرمایي یقول الذین استضعفوا دغه امیان او دا ضعیف ګڼلي شوي خلک دا قرآن نه پناه کړي شوي خلک به وایي للذین استکبروا هغو خلقو ته چې هغوی لویي کړې ده ځان ته یې پیران وې ځان ته یې مولیان وې ځان ته یې مشران وې هغوی وی چې مونږ یو مړه دا قوم به زموږ خبره مني زه چې څه وایم دوی به یې مني دغو ته به
ورځ د قیامت د الله په مخ کې دا غریبانان خلق وایي ورته وایي ولولا انتم لکنا مؤمنین اے غټ خېټو اے غټ سرو اے غټ پوندو کچره تاسو نه وې نو موږ به مؤمنان وې نن موږ ته د عذاب ستاسو د برکت ملاويږي موږ خو لار تاسو نه خطا کړې وه ګمراه کړي خو موږ تاسو لولا انتم کچره تاسو نه وې لکنا مؤمنین نو موږ به مؤمنان وې الله فرمایي وقال الذين استكبروا دا دلو یہ کولو والا دا پیرانو ملیان دا غٹائے و دا نوابان باورتوئے للذین استضعفوا دا کمزورو گرنلو شو خلق تبوائی اغزے کی بورتا دا ملیان دا پیران دا غٹخیٹی دا چسوک دا قوم سرپرستی کئی او قوم غلط طرف تبوزی دیب جواب ورکے انحن صددناکم عن الہدا آیا من کڑی وے تاسو ہدایتنا بعد از جاءکم مڑا چی تاسو نا کلا ہدایت رب طرف نراغلے ہو نو آیا دا ہدایتنا من کڑی وے بل کنتم مجرمین ورطوئی با تاسو وے بیدینا تاسو وے مجرمان ولی مسلمان لالک خبر باندے کوئے گے مختصرہ ترجمہ کو ٹیم ختم دے مختصرہ ترجمہ کو کمزوری دا امیان باورتوئی کہ تاسو نوے منگا دے تبائے سر مخ نوے تاسو منگا دا اللہ کتاب پڑھ کرے ہو دا غٹائٹ مولیانو پیران باورتوئی مڑا منگا لمن کڑی وے تاسو اید غصے بیکارا خلق ولی مسلمان منگا وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بیا باورتا جواب کی دا کمزوری خلق وائی دا امیان باورتا وائی آغا لویو غٹائٹو پیرانو ملیانو تا سردارانو تا بل مکر اللیل والنہاری اذ تأمروننا ان نکفر باللہ ونجعل له اندادا ورتوئی بچستاسو سہارو بیگا بیانونا اغستاسو پروگرامونا اغستاسو تقریرونا وبار ربیع الاول کی زان لبیانونا شومی کی زان لبیان خیش پی کی زان لبیان ہر وقت کے پروگرام او دا لوی لوی حلقے بمولگولے او تسپی بمرادستے ستاسو اغشپا ورز خواری چیوہ من باندے بل مکر اللیل والنہارے ستاسو آغا دشپے ورز مکر آغا تدبیرنا آغا شرکیہ بیاننا از تأمروننا تاسو منگل دا بیان کولو تاسو منگل دا امر را کولو ان نکفر باللہ منگا دی اللہ پریگدو ونجعل له اندادا اغسر دی شریکان پیدا کو دارت ویلیو چابدر عبدالقادر جیلانی چھلے عبدالدول سکالو بیڑے رائس کے و تارت ویلیو ونجعل له اندادا چھ منگی اللہ سر شریکان او دو برخو والا او گرزو تا منگد اللہ ناڑولیو تا من باندے دا بزرگان دا برخی والا منلیو تا من تد نکانو تعریف نکول تا دا اللہ تعریف من تولے نکولو زمنگا دا خواران خلق او دا نور خلقو پا جلسو کی بڑی فرقونا چوب گڑی صدر للڑتا خبر ہوتا پا منگا و پدوئی کی نور فرق نشتا دا منگا خودی پا ہر لحاظ اخکولی دی منگ دوبر اخکولی لیو دو دیوڑی اخکولی پٹکی دی زمان پٹکیم نشتا خویوا خبر بیان ساتھ زمانگا تقریرونو او زمانگا مجموع کی صرف چا صفتی بس او دو دی پا مجموع کی دا اللہ نسوا دا نور خلقون صفتی منگ دانوئی چی دنیا خلق دیارو صفت نکی و دا اللہ پا کور کی دا صفت لائق سوک رہے پینزو وقت مانزا کی توائی الحمدللہ رب العالمین دول صفتونا دا خدای تو چالا را خاص کی نو بس بیاد آگا صفتونا پکار دی دا بلشا
اللہ فرمائی کلاوی جگڑوی ددوی وَأَصَرُّ النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ خکارکئی باخپل ندامت کلا چی عذاب اگوری دوی چی کلا سترگو باندے جہنم اگوری اثر ازداد نرے خکارا کولو تاہموائی پٹولو تاہموائی زڑکی بے پٹائی خوب مخ باندے بے خکارے کی خبا پیخمانی اللہ فرمائی وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا توقون بددا سے خلقو مروتا ورواچو اللہ بددا سے ناکار خلقو چھ قرآن نا منکری او خلق دو قرآن نا لری ساتنی اللہ بددوی غاڑی لطوق ورواچی توق آغا پٹے توئی چھ آغا سرمنی پٹے ویختو ورباندی سپجی پکیوی دی زلالت دپارے خلق ورچو آغا خلقو لبدا پٹے غاڑی لورا چولی شیوی و لاس دے غاڑی پوری تڑلے اللہ فرمائے هل یجزون الا ما کانوا یعملون اللہ بے ضائع چالا سزا گانی نور کئی دہت عمل سزا ور کئی چکم گنائے کھڑی اسے اللہ سزا نور کئی اے خلقو اصل شیخ قرآن کریم دے وقت کم دے کچر قرآن مزدک دا ملیانو دا چلونونا دا پیرانو دا چلونونا زما دا چلونونا دا بلد چلونونا بخلاص شے صرف بچوکو پی جنے دا چا پی جندل غاڑے ستاسو دید اللہ فضاد قسمی دا چا پی جندل غاڑے دا چا منل غاڑے دا چا رازی کول غاڑے او دارتا ہوئے چھ دا اغا اللہ دی قرآن نخبی جندل پا بلچ شکی دیشی دا اگر آزی کی دل دی کتاب نا بغیر پا پیرو پا میاو پا مولا کی دیشی استاسو دی اللہ کی کتاب قسمی چنن عظم وکی چنن نبس پا دا قرآن ترجمہ شروع تو کس دکی کی موکنا کپا میموری کارڈ یو کن مولا نئی دا بنن نبس دکو یو آیت نیم آیت بویش دکوی بلاس پورتا کے وعدہ وکے ولاد خلق وعدہ